बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नज़मुंगा फॉर्मेट मेन्यू की फॉर्मेट होना टूल मेन्यू की कम कमांड सी वो स्पेलिंग दे उसमुंगा यो टेक्स्ट पर स्कूली को यो टेक्स्ट मुंगा उली को दम तो कम दे आर्ट फॉर को तमंगल दवली को परस का DOOR मुंगोली को और ओ पदे पक मुंगो ओ सेवा को दम टेक्स्ट मुंगोली को उस दो गरम ज्यादा स्पेल चेक के दमाले टिकी गुण टिकी स्पेल चेक पर स्पेल टिकी टूल्स की जगह में स्पेल चेक त्या वाले स्पेल जगह में ये शटर की SP एंटर का बदले पास क्लिक का और राइट क्लिक का नो दबो हुई डोर सदा स्पेल पर सीधे चेंज का और ओके बशी चेंज बशी स्पेल ओ बदले कम की ये मैंने अक्सर स्पेलिंग नहीं तो मैं ज़्यादा नहीं याद का ना नागर स्पेलिंग जगह हम गौरी कुंतर रिफ्रिजरेटर या दिस बस स्पेलिंग मिलेंगी अक्सर गलती नदी बाखपल भंडारे चला स्पेल चेक की आपको पर्स के ऊपर गिनी नो तो बकेट का भी मशीन लगा उस पर्स का तब देखिए जगह नहीं बे ओ इजापा को तो ओ के को सिवाले को पकी उस जगह नहीं बेटा SPU वो पहले क्लिक को राइट क्लिक को नको तो बाकी ऐड के नो ऐड बू है ना स्पेल बाकी सारा कम चीज़ दागा होती है DOOR दागा बाकी ऐडम की अगर उस तक फिल्म बाकी ऐड के फिल्म बाकी ऐड का वैसी चीज़ तक फिल्म वर्क उन्हें माल दे दागा ना रखी मैं भी से आखिरी डारे तो जो संगति बाकी वर्क वाशन बाकी ऐड की माँ पर चेंज की को पे इग्नोर चेंज मैं चेंज कवा बस इग्नोर का अब सही था दागा दूँगा स्पेल चेक को माखी बाजू कम कमांड दी माखी बाजू में जरा क्विक सेलेक्ट उसमें ये ड्राइंग रखो लाओ पे ड्राइंग के मुझको सेलेक्ट को बस हम ये प्लेन रखो लाओ गुजारता बस हम प्लेन रखो लाओ को पता कि मुझे क्विक सेलेक्ट मतलब ये बस ये चीज़ सेलेक्ट को माँ क्विक सेलेक्ट डबल से क्विक सेलेक्ट स्टार्ट की मतलब पता नहीं शो मुझे पबल कमांड मानी को होता है क्विक सेलेक्ट इस्तेमाल की जाएगा पारा मुंगल फिल्टर कमांड मुझे पागे बानी को उस पते के जगह में दिलता बता सीधी के बता लेयर तो दाव वाले दी के बता वाले लेयर्स दी के लेयर बानी क्लिक के लेयर चिकन दिलता सबता सिर्फ फुल टूल लेयर राशि उस डायमेंशन सेलेक्ट किया डायमेंशन टूल चिकन सिर्फ डायमेंशन बदलता है तो लेयर होता है तो डायमेंशन होता है सारा नंबर ना कल रहा गई सारा नंबर ना दे वजूदीन मज़ा प्रूत ऐसे में न दागी बस चिकन डायमेंशन हो गया कोना टूल डायमेंशन बस सेलेक्ट ही सुमर डायमेंशन को दादा डिलीट के ताकि बल्ले तेरा द क्लियर के सुमर शायद या टूल सेलेक्ट की जला वो डायमेंशन ले को टेक्स्ट ले को टूल टेक्स्ट सेलेक्ट को दिस इज विंडो ले को टूल विंडो का सेलेक्ट ना सिर्फ ये ले बस सेलेक्ट की डायमेंशन और विंडोज ना सिर्फ ये वाला सेलेक्ट की दादा क्विक सेलेक्ट कर दे सही है बेचे कम ड्रा ऑर्डर दे नो ड्रा ऑर्डर करना कल उसमें किसी को चीज दे प्लेन के उस पर दाखो ले को देना वजू पल तरह वापस देखिए वो लेयर दखलू वॉल डायमेंशन विंडो डोर एज प्रोजेक्शन और बिल पैकेट टेक्स्ट ये कलर्स वर्क का डायमेंशन दशीन कलर वर्क का विंडो तो दी कलर वर्क का डोर था दा कलर वर्क का एच था हर वर्क का प्रोजेक्शन तो चिकन दे दा कलर वर्क का एजेंटा टेक्स्ट पिन पे दा ओके का तलाश चलता चिकन दे डोर वॉल लेयर के चिकन देते और रेक्टेंगल वाला काट देखिए ना हैच वाला इसे हैच पे कर देता पता लगी ओके का दैट सेलेक्ट को खपल लेयर दे वाला सिरमगो गुरु जम दा है चिकन भाई लाइन में बस रावले दे ले दे जो उस तम गशा बुझ या यो दिस लाइन जो उस पर चलता लाइन में सर थी अंडू का पर नी लाइन वो बिल्कुल बल्ले रवाला विंडो ले रवाला
विंडो लेयर पे विंडो लेयर पास बल लाइन हुआ मतलब वन लाइन पे बस उस प्रात दी उस दा लाइन वार्ड में सीधा लांदे बोझमा नो ड्रा आर्डर द पार्शल की मुसर डी आर बा एंटर कर कीबोर्ड ना और बी बा एंटर कम और पसी बा मुसर मुख्तलिफ ऑप्शन राशि बा ए बाव ऑब्जेक्ट अंडर ऑब्जेक्ट और फ्रंट और बैक मुसर फ्रंट और बैक पर क्यों दबा बी एंटर कम मसला उस हम लाइन पर तो शाता लाड़ो ये शाता लाड़ो उस वक्त जो अगला लाइन वापस रख कर नो दायो बोल शाता बोलम डी आर एंटर और बी एंटर एफ हो जे एंटर की दा फ्रंट तराशी अबल ने उस मादा सेलेक्ट करना उस मादा सेलेक्ट को दा सेलेक्ट को सिकम डी आर एंटर कम और एफ एंटर कम दा फ्रंट तराशी माता दा शल बिंगो दिस दा है चिकल मुंगो वाचो ना भाई ऑर्डर दा की है मुंगो बिल को मैं ऑर्डर को और बैग को उस बिल को ले लाने को दा सर फ्रंट ट्रैवल मंगा लाइन दिजिंग दा पता लगी दा पास करी उसको नहीं अलाइन पर कम खड़ खड़ करी और दा ऑब्जेक्ट अंडर ऑब्जेक्ट दा पर नहीं इस्तेमाल ना दा कारो बल पाके वो टेबल पर से बल तक कि सेंड टू बैक फ्रंट टू बैक दा नोरम पाके दोना प्राती होता सही दा नहीं बेच कम दिल दराजू ब्लैक एडिटर था उसमें सर ब्लैक सास करे खपल मंगे यो ब्लैक सास करे दी बी मॉनिटर को नुमो तो को सेलेक्ट ऑब्जेक्ट पिक पॉइंट में के वास्तव ओके हमको उस दा ब्लैक थे उसको दा ब्लैक से देखिए चेंज इसको वाला में लदा शर्ट दम शिम प्रोते दा ब्लैक सेलेक्ट का दा में दायो वर का तले बराशी मा बदिन में सकलो दा ब्लैक वाला लेडी प्रोते दिसी दिसी नंबर आते टूल्स नंबर आते शे ब्लैक एडिटर तलतम प्रोते उमदा तरीके दा अदी बकले क्या ओके बकिन दी मजीद कुछ चेंजेस में जिसको वाला ना बकते का वेशी मामा ना वाले ना हेलो अस्सलाम वालेकुम संग चल कम या साहब खैरियत थी असल के मां आओ कारो शो खत्म होने से बस रालू दी माना खाली दी बोस्तो सगीश लाऊ सिले रहती थी देखो तेरा ला माऊ ला वलाड़ू खैरियत है बिल्कुल सा सवारा थी ना हो जाइए कि मैं स्टूडेंट आ सा क्लास वाला सही है अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम दफ्तर के मर गए ना आगे बयान नहीं रहा मैं कम दे उस पति कम चेंज कर वालों नो बोल है का वो चेंज कर वालों ना पति दीवान एक चिकली कम दिल दिल माथा दा ब्लैक राजी दी कम चेंज कम दिल डेढ़ सी ब्लैक सी मासरा उदा कल नकल मोसर तुम्हारा डेढ़ ब्लैक सी माथा पता नहीं अपन नु माथा पता नहीं जब बदी मटर बल्कि कम नो मालदार राजी सीधा पेज पे छोड़ा रे मा ब्लैक सेलेक्ट में कम मा डबल लिखड़ी आ वो सेलेक्ट में लेडी बस सिर्फ ओके के सब दाशी को सीधा पेज पे सर को लौशी दे बन का और दी के कोनो से चेंजेस पके का पर काम पके लाइन रखा वो दी तरफ तुम पके लाइन रखा को लाइन पके बोले हम सीधा पको दी न दिल तमे को और लम पके लाइन वो यो सर्कल में पके वो समझ चेंजेस पके क्या होगा अब जब क्लोज ब्लैक एडिटर बुए और यस पके दा ना चेंज बस्ता ब्लैक की उशी दा ब्लैक तुम एडिट को ब्लैक की नो चेंजेस रवलू उससे कम दे वापस दिल तरह शुलान दे दा ब्लैक एडिटर उससे कम मुतरा प्रॉपर्टीज था प्रॉपर्टीज कम दे कंट्रोल 1 तमगला टू कंट्रोल 1 शॉर्टकट की दा प्रॉपर्टीज तमगला टू और द ब्लैक एडिटर शॉर्टकट की कम दे बीई दा ब्लैक एडिटर बीई में एंटर को डायरेक्ट तरह जी ने 10 सेलेक्ट का और बीई एंटर का बाय दा डायरेक्ट सेलेक्ट की और आदि बाय डबल क्लिक समराजी बे प्रॉपर्टीज कैसे शी उस प्रॉपर्टीज की जगह में दुनिया डी रसी है नहीं अदा वक्त सर हम गई इस्तेमाल आ रही हो ब्लैक में डबल क्लिक किया राजी बहुत सारा राजी अरे वो चीज़ बस ब्लैक में डबल क्लिक डायरेक्ट पहले ब्लैक एडिटर राजी दागा चेकम दे उस प्रॉपर्टीज में सराले ने प्रॉपर्टीज की जगह कम लेयर का लाड़ में वाले रम दलता खी तकम लेयर का लाड़ उस बाई लेयर कम दे दा कलर दे और लेयर नुम दे विंडो लाइन टाइप कम और क्लियर लेयर जम कम लाइन टाइप वर्क लेयर जगह मु लाइन टाइप वर्क लाइन टाइप लखी दा लाइन टाइप लाइन वेट ऑटो चैनल दमा खी दीजिए प्रॉपर्टी की लाइन टाइप बोलता है अगर मुंगर का शेयर कंटिन्यू जा डाटा दिया अगर मुंगर का इशू बोलते मुझे लाइन वेट मुंग दखी थिकनेस मुंग दखी उसे लाइन फुल लाइन था वो थिकनेस वर्क है ये फुल लाइन में वो देर थिकनेस वर्क को सेलेक्ट का और देर थिकनेस वर्क का 5 फ्लावर का दिल तो होता था ना करे होता दी उतरा सी तो दे थिकनेस का रही बाकी 50 होता वर्क का 50 हम कम दिनों 10 फुट होता वर्क का दादा मुझे कम दे लाइन कम दे फुल लाइन लेक बरशी सिर्फ तुम शी सिर्फ बरशी थिकनेस वाली
اوږد شي لږ 10 فوټ والا هیټ ورکی کنه هایټ وته ورکړي thickness سلیکټ پکې پولین بوې لاین تم کې پولین تم کې هو پولین اکثر موږ نو چې کوم دې تم یو 10 فوټ ورکنو هغه مربع شي بار اول شي نه دا زموږ اصل کې لاین دی خدای چې کوم دې تک شو بار وخته هایټ وته ورکو دا یو شي چې کوم دې پراپرټیز کې مختلف یو پولین ما واسنه پولین کې پراپرټیز 3D ماډل دا کول اوس پولین ما ونه پولین کې چې کوم دې مختلف شي نه راځي بیا ماته اوس کو لاین چې ډبل اول غواړم چې کوم تر شاو ګلوبل وټ ته ورکا ګلوبل وټ ته ورکا یو دوه ته ورکا د لاین ډبل شي وای کته لاین ډبل شو خو پولین ډبل کې دا باندې ډبل کې ګلوبل وټ چې ورکې پولین وسره سره دا کار کوي پولی لاین مو وخی یو 10 فوټ وا سلیکټ کا نو پراپرټیز به لاشل ته چې کوم دې ګلوبل وټ کې وته ورکا یو پنځ وته ورکا نو پلین بشي نو دا باندې موږ خپل کارونه مور نه کو ډیر شي نو پراپرټیز کې بیا ګورو وخت سره سره بیا څنګه دا خو پراپرټیز سره ری کنټرول ونه کنټرول سره دي یو راځي اوس کې او کنټرول سره موږ یو ډایمنشن لیکل کنه ډایمنشن بار کې موږ دا وګورو نو ډایمنشن بار کې مده کې شي نه یوس پر ډایمنشن ته دراله مدا سلیکټ کو مثلا ډایمنشن مطابق نور شین راشي اوس ایرو سی په استعمال شي نو ایروز ماده دلته خي مې دا ایرو سایز دی نو سایز ول دي نه ته کمه او سی واکه نه دي نه کمه شي واکه اوس کوم نه پوینټ 18 دی دوه ته ورکوم چیرې ایرو سایز مته 4 والا الته ول دا غټوي اوس کوم نه به سلیکټ ټیکست پکې والا دیګو دا لاین ان ایروز لاندې راځه ټیکست تا نو ټیکست چې کوم دی هغه ستې ټیکست چې کوم دی ټیکست هایټ وته ورکا دا وته 8 ورکا نو ټیکست په غټ شي به چې کوم دی فلپ ته فلپ کو دا چې اوس کوم څه کله دم دی غټي کنه دا بیا ټیم چې کار کې غټ وای نه دا سره د دې غټي سره د دې بیا نور په میچ باندې سره ته کې میچ پراپرټیز نه تکړه دي میچ اوس تاسو ډایمنشن ته ولیکو ډي ال ای دا ودا کوم کړم دی لړی کړم دا نو ام ای برواله میچ په دې باندې وکړه چې چیر دا د دې مرغټ کا ډایرکټ پاره ته دومره وړي او ډایمنشن سټایل نه تاسو کې وګوره به تللی کنه نو عمر برای سمجھ رہا ڈائمنشن سٹائل کے ساتھ کھڑی موزیک دی ڈائمنشن سٹائل سازو او کله کله هم پکار راځي بیا سړی یو ډایمنشن نیمه وړي کی غټین وغیرہ پتا لريږي بیا موږ سره راځو سره کنټرول 2 دی کنټرول 2 چې کوم ډیزاین سنټر دی او ډیزاین سنټر کې څه شي نو ډیزاین سنټر کې ډیر څه دی بیا دا کوم سمجھ سره بلاکس پراتی کنه کو نو د بلاکس موږ له کټونو مټونو او کرسي مور سه سوپیو دا ټول چې سره ډیزاین سنټر کې تیار بیا پراتی او دغه چې کوم دی دا اوس ګورته د برنګل شون دا ډیزاین سنټر فولډر دی د فولډر باندې کله کلیک کوم دی دا دون ډیر شاین بل ته موجود دي اوس موږ وې د خپل الکتریکل شاین باندې کې پراته دي هوم ډیزاین دی هوم ډیزاین کې د ورشن دی چې کوم دی باندې ډبل کلیک دلته نو بلاکس باندې ډبل کلیک کی دی چې کوم دی باټ دی اوس باټ تیار راسي شي استعمال وي کوم باټ چې سره لګي دا شی بګه نور چې کوم دی لاندې نومونه لیکل چې کوم دای کې الیویشن کې سیکشن کې یا کوم ټاپ وی کې الیویشن کې هغه مدلنه لیکلی اوس وینډو دا ډور دی اوپن ډور چې کوم ډبل ډور دی بای فولډینګ ډور نشم چې را باندې خلاوي اوس ډور یې الیویشن کې مساس کړی ام پکې پروت دی د چې کوم دی موږ سره ډورز دی دا تیار دروازه تیار سیمبل دی د سیده دروازه مې ساده کړی دا دا دروازه مې تیار ساده کړی دا دې ټول بلاکس موږ سره تیار پراتی د سیده بمبورا سامان دی دا بمبي دی ټاپ ته موږ بمبي څنګه خیر کنه شاور بمبي نه دا دا بیسنه دا پکې موږ سایډ نه دا شخکاری دا ټاپ نوم دا شخکاری دا بمبي اوس دا بمبي ټاپ نوم دا شخکاری نه دا ډیټا پیو دا او دا چې کوم دی الیویشن دی پرنٹ نه دی او دا لیکلی مینی ټاپ یو لیکلی ټاپ یو دی بار کوم لا شو برم ګورو ایتم ګورو دی لیکلی پرنٹ د چې کوم دی باتروم دا واش بیسن دا تیار موږ سره پرتی دي ټایلټس دي انګلیش ټایلټس کموډ هغه چې کوم دی پرنٹ ویو کې دی دا سایډ ویو کې دی دا پرنٹ کې دا سایډ کې د لیکلي مینه پرنٹ او سایډ د سیده چې کوم ټاپ نه دی وینډو را سرکولر وینډو یې مګه ساده کړی هم پکې پروت را نو ټول شاین موږ سره کې تیار پروتي چې کچن موږ وګورو کچن کې بیا د کچن مطابق چې کوم شاین پکې څنګه سماري کابینټ یې سماري کچن کې دین علاوه ډیش واشر دې کې هر کلو هم هيږي دا شی دی بیا چې کوم دی بمبي د کچن هغه پرنٹ نه ټاپ نه سنگل سایډ نه ښکاری دین علاوه را شولان دی مایکروویو اوون دی اوون دی کې کیکونه میګونه دی ګرمي دی دغه مې غوړ سری بکری مې غوړ سری وسته چې کوم دی ګرمي مو چې غټ دی خلک کورونو کې سازي هم جوړي هم پکې
بیا چې کوم دی اوون دی نو دا چې کوم دی دې ته مایکروویو وي او دې ته مایکروویو اوون وي اوون چې کوم دی دا غټي دا په کورونو کې استعمالي د پاسه چولي بس چولي چې کوم دی دا چې کوم دی دا اوس پرنټ نه دی او ټاپ نه داسې ښکاري دې باندې سلور چولي لګېدلي ځینې سلور ځینې باندې پنځه دي باندې پنځه دي په منځ کې دا چولي دا کوم دا ښکاري دا پنځه چولي د پاسه مې ترکاري مرکاري باندې کې یو شی بل شي سلور پنځه قسمه ترکاري باندې کې نو په باندې کا او لاندې دې کې دنه چې کوم دا دروازه لري دا لاندې دروازه کلو کا دنه وای کیکونه کې دنه وای کیکونه په یا تپ لاندې مزي برو کتر دغم ترکاري به لاندې با تپ مپسین بای کیکونه په هي درنه کار دی واسطه شي د چې کوم د ریفریجریټر مګ تیار مو سره پروت دی به ریفریجریټر دا چې کوم پرنټ نه دی دا ریفریجریټر چې کوم ټاپ نوم دا ښکاری بر نه موږ ګورو سر نه موږ دا ښکاری د چې کوم سینک ته کوم کې دغه مغین دی لوخي مخین دی هغه دی دغه ډبل سینک دا سنگل سینک دی وال کابینټ چې کوم دیوال باندې الماری لګیلې وړې وړې الماری ني سایډ نه هغه شوکړې چر اسنګي دی هلک لوخي مخ دی او دا چې کوم پرنده شوکړې چې پرنده داسي دا پرنده داسي دی کوم دا کولوي کې باندې کې دا دنه په ډبې مې پراتی چې مې نو دی بلاکس دی چې کوم سره ټول شان دی کې پراتی بیا ډیزاین سره کوم سره بلاکونه یا دی کې کوم سره تیار پراتی یا دومره دینه مګر بلاکونه دي صحیح دا یو شی بارے یو کس بر خپل بلاکس کې بګي نو دی کوم خپل بلاکونه بیا ګورو و دوم ډراینګ الډي پیج رون شوی نو بیا پرچ کو پرچ کوم مې دا کړو نو بیا پرچ کو ډراینګ ول ایکسپیکټ کو کې سټوره کې ټول دی بول لره کې اوس لیر به ټول ختم کړی وینډو لیر الډي موږ بل وینډو لیر کولو هغه پر خو وینډو لیر دې ختم کړی دي انډوی کا دا ټول ډیلیټ کا او پی یو او پی یو کې وته خاصه پته ته کوم نه دا ته پرچ کا بلاک سلیکټ کا او پرچ کا yes so black sim ga se tool black su da black o second tool black khatam shu सिर्फ close का जगह जंगल ना खत्म लेयर में बात एकला देम सर कम दे कंट्रोल 3 दे टूल पैलेट विंडो टूल पैलेट हम सर सेट तरह शी से देखिए दा हेच नु डायरेक्ट की पे देवल तो हेच अप्लाई किया नो डायरेक्ट पे अप्लाई कवे शे पास का रेक्टेंगल बतावा वास्तव एट द रेट ऑफ 10 feet 10 feet ما واستو دیگه زه هیڅ څور وړم چې دا خاطر ډایرکټ هیڅ څور ورشم چې دا خاطر صحیح مته بدن ده به دیگه ډایرکټ ورشم چې دا امپیریل هیڅ با وخت کار نه کوي نو بیا آیسو هیڅ استعماله دی ورته کی بلکی دا خاطر بالکل اوریجنل دغه دی بالکل چې کوم اوریجنل حالت په دیوال کې څنګه لګي نو ما شان اوریجنل حالت کې دا لګي ډایرکټ ورسی او بل دا د سایز سکیل کوم دی سکیل اوریجنلی دا اوریجنل سایز دی देखिए वेदा नूरम दीता मोर कश विषय डाली ना कसरे ना रे खख्तिया वड़ी वड़ी ना डिजाइन वाले खख्ती या गदी ना बाकी मुझे बल हैश थी पत्रस थे बल शांति दा हैश नहीं है दा बाकी मुझे बराबर शांति दा बाकी मुझे बल हैश थे वादी स्केल चकम ने देखिए हम चेंजेस रावते ही था स्केल बल कमी से बाकी शो चकम मुझे रोच उन्हें डायरेक्ट खपल स्केली 1 दिन टोल चकम ने 2 वर्क का और प्रीव्यू को नोट पशी डबल क्लिक सरा पर आवे 0.5 होगा स्केल 1 दिन होते हुए हमने 5 को 50 का हमने बेसी नो दागा चकम ने कमोई सेवा का विषय लगा ختیار چې کوم نه موږ استعمالونه ډایرکټ واسطه چینجز ضرورت هم نه ډایرکټ موږ ورته دا هیڅ نه چې موږ دغه موږ شینې ځا پاکو نو دا د کچن او د لینډسکیپینګ وګړي مارو سي دا خپل چې کلم غراولو دې ور چې کوم نه کنټرول 2 ته بل شو و دې کې چې کوم نه حساب کوم خوښ شو حساب برس کا دا هوم ولا خوښ شو دا هوم واسطه خوښ نه بری هوم باندې برایټ لیک یو کریټ ټول پلیټ فور کې کریټ ټول پلیټ کې مطلب ډایرکټ سره ایډ شي اوس هوم دای مو سره راغی دا ایډ کی لګی نه موس اور موس لا بيزي نو ایډ کی کله ایډ شي نه تا براوړي होम दारी मुसर रहा है होम के जिसको कुर्सी मुझसे प्रति था वापस बन को वही तो गवर्नमेंट मुझे राइट के भी भाई बन राइट क्लिक किया और क्रिएट टूल प्लेट फॉर के भाई बन मुझे सर नोर है चुना सम रचिम कम सम ब्लैक सिम सर ब्लैक मुझे सर राइट कभी शो दा हो टूल प्लेट कारो कंट्रोल 3 दाम बन का दिन बाद लान दे राशा और दा टोल डीबी कनेक्ट होता नरा प्रोग्राम ने दी चिकम ने लैंग्वेज प्रोग्राम ने ऑटोकैड से कनेक्ट कोल वाले आगा चिकम ने दी बाने कनेक्ट की नोर प्रोग्राम दी सर संग कनेक्ट किया कम दा के
بیا چې کوم دی کویک کیلکولیټر دی کیلکولیټر موږ سره راشي کنټرول 8 ته شارټکټ کی دا چې کنټرول 8 موږ سره کیلکولیټر راشي نه دې کې کوم کیلکولیشن بیا کوي چې ساينټیفیک کیلکولیټر مګشتا او سمپل کیلکولیټر مګشتا دا سمپل کیلکولیټر نمبر پیډ او دا بل چې کوم ساينټیفیک ټیم سره بیا څنګه کار به کوي شي بندول دي نمبر دی او کنټرول 8 نمبر بیا باندې بیا ورپسې موږ سره کوم دی کنټرول 9 دی کمانډ لاین لاندې رقم دغه کمانډ لاین دی دا موږ سره ختم شي دا وبن شي دا ویس کې دا موږ سره ختم شي لاندې کمانډ لاین موږ نه ښکاری کنټرول 9 مایدا باندې او کولاوی او کنټرول 9 در شارټکټ کی دا کنټرول 0 باندې کوم دی کنټرول 0 وا کا کنټرول 8 وا کنټرول 8 باندې کیلکولیټر راځي 8 کنټرول 0 باندې سره دا کمانډ ختم شي کوم سیډون دا کمانډ دی کنه اوس کنټرول 8 ما واپس و دینه زو ودم پر هول داخله کې کله دغه کنه د وکړه کې علي بیا کیلکولیټر ختمي کنټرول 8 پوهه کیلکولیټر به ختم شي کنټرول 9 باندې لاندې کمانډ لاین ختمي کې راځي کنټرول 0 باندې کوم دی دا سیډون دا ټونی تاکي اټوکټ بالکل فل سکرین شي دغه سکرین یې راټایم شو چې کله دا شټل ټیوټوریال دی علي به چې کوم دی موږ راشو دا رن او دا ټول پروګرامونه دغه لپاره کوم چې موږ لینګویج پروګرام سره کوم کنیکټ کوو بیا موږ راشو یو سی ایس ته اوس کوم موږ یو سی ایس ته راشو یو سی ایس کې چې کوم نیو یو سی ایس کې به موږ سره موږ ابجیکټ او ورډ استعمالو دوه سره استعمالو نور موږ نه استعمالو نو موږ دا ټول چې استعمال کړی دي موږ دوه استعمالو دا په دې چې موږ رائټ کلیک وکړو موږ سره موږ ته یو سی ایس پکښتا یو سی ایس لري ان دي دا یو سی ایس پروت دی دا یو سی ایس څخه دا ولني زما دا موس کله نقل چې کوم دی ګډوډ شي 3D کې کار کوم کنه زما موس کله نقل غواړم چې دا خپل موس دی ما یو لاین والی دې سره خپل موس برابر کما چې نو لاینو چې بدی ته کې هم په دې پیټرن کې وي دا چې کاګه واګي مال وي نو ته بدایو برابرلی د چې کوم دی نیو ابجیکټ یو سی ایس وي دا به باندې وکړي کې او په دې ابجیکټ پکړي کې نو چې سم لاین نو بدا کې دا کې ورل وي افیکټ چې کله ان کومه بدا کې سمات کې ورل وي یا چې کوم ټاپ یو کې موږ کار کوو ټاپ یو کې کار کوم ما یو لاین وو ځانته زغم زه موضوع سره باندې کوک کما دا به کلیک کې یو سایز یو سی ایس پټول چینج شي اوس لاین نو په دا لاین دا کې والی کیږي سم لاین چې دا وایي په دا شیپ والی کیږي واپس نه غول وړاندې به ورډ باندې پر کلیک کې ورډ یو سی ایس ان موس واپس شي خپل حالت واپس راشي نو دا چې کوم دې سره ابجیکټ یو سی ایس او ورډ یو سی ایس دا کوم سره د شي بیا چې کوم دې موږ لاندې راشو بیا چې موږ لاندې راشو دي کې نو څه دي ویزارډ بیا ډراپټینګ سیټینګ دې نم راځي او دې دغه نمبر راځي کنټرول 9 چې موږ وګورو دې دغه نمبر ټاپ سیټینګ سره راځي او شارټکټ کی دا اس ای چې ورکړي کیبورډ نوم راځي کیبورډ نه اس ای سیټینګ ورکړه اس ای نو سیټینګ موږ سره راځي دغه کوم شین چې موږ لاین نه مینو چې موږ سره یو بل سره چې کوم دا خې لینک خې چې اوس ما یو لاین پر سکو وګنه سنیپینګ ما ته خې ما دا لاین خې دا د سنیپینګ وی دي شي دې جل شي د سنیپینګ وی اوس وای چې اف کو کنه اوس ما اف کو ما دا به نه خې د بلین کمانډ سوال اوس ما دا نه خې الته ګرځاو ما ته نه خې دې سره کنیکټ راځي دا ان کوم نو بیا ما ته ډایرکټ راځي ډایرکټ سره کلیک کوه دغه شیان دي دغه کوم دي دغه کوم ټول ان ساتي ټول باندې صرف د درې ختمول درې ختمه د اخرنی ایکستنشن به ختمه دا یو کوم پیرالل به ختمه او انسرشن به ختمه نور ټول ان ساتي ځان سره نوټ چې کوم یا په سرکل کې نه نوټ چې کوم سرکل لا ګټ ته وي دا نوٹ چې کوم یا پوینټ ته وي پوینټ ته پرنګ استعمال اوس موږ ډیوایډ کمانډ واسطو دا موږ پاتې نشو کې ډیوایډ کو جو ځکه لاین و ما کنه په دې ما د خې نوډ دا دې نوډ وي په دې کې ته ویم لیکو ته دې نوډ ته ویم لیکو دا نوډ دې دا نوډ وي چې دا ټیم یا نوډ اپی بیا ما ته د نوډ نشو اسما نوډ اپ ولتا دې درنه ما دې کې د سیټینګ دا ورله ما نوډ اپ کو ما دا ما پوینټونه برادر خو ما دا پوینټ نه خې ما دا بغا نوډونه نه خې نور به تخی خو نور به نه خې چې کوم کل نوډ ان کم بیا ما ته کوم نوډ هم خې سرکل ما ته خې دا نوډ پوینټ ما ته خې چې کوم دې باندې سړی ورډ کمانډ دی بل سړی ورډ دلته دی دا 2 پوینټ دی
لاین په درې شو کې موږ ویټلو یو 2 او 3 اوس پوینټونه د پراتی دا یو پوینټ او دا بل پوینټ دی دا پر کوم یو پر پیرالل یو بل سره کوم بالکل یو بل دوس یو لاین د دې شوال یو بل لاین د دې شو سره خو یو شان ولې څنګه ریل پټلې چې متوازی یو بل د نوغه ماته خي متوازی پیژنه موازی موږ ته متوازی یو نو چې کوم نه غیر د پاره استعمالین ځوان لین یو بل د سیده وری ریل پټلې په شان دی څنګه راځي دا اوس پر سم دا د مو ما یو لاین را کول دا زم چې زب یو بل لاین سمال دا ولې نو چې بل لاین باندې کلیک کوم ما دا پیرالل ماته خي چې دا پیرالل دی سره دا وته هم لیکي perpendicular sobre la parallel دا خو نه رسته perpendicular چې کوم نه بالکل د پاسه په ورزي لکه دا لاین چې کوم سیده بوزم د کوم ځای سره جنگي سره جنگي نو کوم پوینټ سره دې پوینټ سره بالکل سیده ورشم perpendicular په دا باندې به عمود تیری عمود ته وي 90 درجه ته جوړی نه راځه perpendicular وي end point ته کله اخرنی پوینټ سنټر پوینټ میډ پوینټ ته سنټر پوینټ میډ پوینټ چې کوم دی اوس میډ پوینټ دی لاین اوس میډ پوینټ ته وي دا دی لاین دا اوس میډ پوینټ ته او سنټر پوینټ کوم دی په سرکل کې اوس لاین اوس دا د موږ سنټر پوینټ دی سنټر ته لیکو کوادرنټ چې کوم دی سرکل سره رومي سي دا کوادرنټ وي او دا نو شین باکس ما د نیرست چې کوم دی د په لاین باندې دا کوم ما د نیرست کوي اوس نیرست وګورم نیرست کوم دی سی انډر کا نیرست ان دی چې د ماین دا اوس ما نیرست پوینټ یار دی ګوزه کلیک کوم چې کلیک کوم دا نیرست چې ما ختم کوم بیا لاین نشم والی پر دی باندې اوس نیرست ما ختم کو اوکې وګورم چې کله لاین ما باندې بدلی اوس لاین نشم والی ما دا پوینټ یا دا پوینټ دی کله نیرست ان نو بس غواړم ما تر راځي بیا دا ډراپټینګ سیټینګ کارو ډیر مهم شي اندي ډیر بیا چې کوم دی راشو اوس چې کوم دی دې طرح شو دی چې کوم دی کسٹمایز طرح شو کسٹمایز چې کوم دی ایډیټ پروګرام پیرامیټرز طرح شو دا چې کلم غوو نو دې کې شارټکټ کې سم شارټکټ کې نو شارټکټ کې دم دخی لاندې موږ دې کې راشو دا ټول شارټکټ کې دخی چې سم شارټکټ کې ودی کې اوس 3D ارے شارټکټ کې 3D ارے شارټکټ کې 3D او 3D اربټ شارټکټ کې 3F 3D فیس شارټکټ 3P 3D پولین شارټکټ کې AR شارټکټ کې ټول شارټکټ کې دې کې डी ना दा इसी ना जी दा ऐसा दा जेड़ा पूरी शॉट की जो मैं तरह शहर ने विजिट पे जगह में सुन दे पारे उसे जेड और जेड दा सुन दे पारे पूरी शॉट की दली करी शिवी दा दिन हम खपले शॉट की या दोन दे दिन कती शो एडिट प्रोग्राम पैरामीटर्स या ऑप्शन दी उस ऑप्शन की जगह में या दुनिया शे आंदी اول हो जाबे एकदम गरा शो फाइल था फाइल की हमने कॉल सुनिश्चित फाइल नंबर डायरेक्ट कोड डिस्प्ले ता बरसु डिस्प्ले के हमने उसमें टोकेट दा तूर कलर दिलान दे करना बैकग्राउंड तूर कलर दे दा तूर कलर देखो ना मुझे इसको रोल कलर बोर को दीजिए ना हमने कलर पर हमने होता वाइट का अप्लाई एंड क्लोज करना दबा कलर स्पीच कलर में चेंज कर दीजिए वापस से तोड़न ब्लैक पर और का देखिए हमने कर दे फॉन्ट थे कम फॉन्ट दगा दिया उसको पॉइंट चेंज कर वाले दायमी तगड़ी बिल्कुल मुस्तकिल कलर के बदल और सिर्फ बड़ा बस मुस्तकिल भी सुनो पेजून तो गला सुनो मुझे कार के ये टोकेट के अब बिल्कुल मुस्तकिल ही एक बता शीनी जब चेंजेस में जरा वाली नो बेच कम वापस देखिए चला चेंज किया बा बेच कम नहीं दी कि नमदा क्रॉस हेयर देखना दस पूरा दिन दा शीनी दा क्रॉस हेयर हुई दी शीनी दा खुदा तो चेंज किया दम तो चेंज किया ओपी ऑप्शन शॉर्ट किया ओपी एंटर को नो दी कि नमदा नमदा क्रॉस हेयर का वो शू साथे का ओके का नो उसमें से उड़ की देता देखो मुझे देखो रुकना अब कना यार उधर वाला इनका क्रॉसर वाला शू हम को पीछे पकड़ा था दिन पदिया वजह कम नहीं पूरा साथ में ग्राफिक्स के टूल जगह बिल्कुल फुल साथी दा दबारूंगा दा काम पे वस्ती शू उस कम दे और बसेरा जो ओपन एंड से होता ओपन एंड से हो गया कम दे उस ड्राइंग पर कम फॉर्मेट से हो गया उधर से ड्राइंग की तला होगा ड्राइंग रोडी हो बस आस्कड़ी टोकेट 2007 टोकेट 2006 की बेस कड़ी आगे भी टोकेट 2004 की ने कुलावी तो खुद जी की तो है यार टोकेट के में ड्राइंग दिया टोकेट 2004 दो पदी फॉर्मेट के बेस की टोकेट ना 2004 के कुलावी के ऊपर के कुलावी
دیږي چې ورکه اوس ته دیږي 2006 ورکو 2004 کې به ډرایینګ نه کولاوي 2007 کې به کولاوي بس 4 کې به نه کولاوي او دیږي ورته 2000 ورکو کنه اوس 2000 تا ورکو دا 2000 راوړل تر اخر نه سره پر 2000 پر ډرایینګ پته کولاوي کله چې ډرایینګ سیو کې روسته دغه نه بعدم کې ډرایینګ په دې کې کولاو کې بیا او دا شی به چینج کې او پلی به بیا سیو کې ډرایینګ او په دې کې چې تاسو 2006 ورکو یا 2007 ته استعمالې هغه دا په 2007 کې سیو کو په بل یو ډرایینګ کې باندې نه کولاوي اټوکټ کې باندې کولاوي صرف په 2007 کې بیا کولاوي دا چې اره اټوکټ ته انسټال کوټول کې آپشن پراتی دا په دوه درې قسمه اټوکټ راځي ټول دې کې راځي ټول به دې کې راځي دغه چې 2007 مثلا کې دا شنه وږي پورا پراتی دا وږي پراتی اره یو کې دا ټول پراتی اوس چې کوم تا 2000 کې سیو کنو 2000 نمبر چې څومره ورځنی په ټول کې کولاوي نه چې نه څنګه چې کوم دی اوس ما 2004 څخه 2004 نه خاطر ورته دې معلوم نه 2004 دغه پکې ورکوم چې 2004 دا کولاوي 2006 کولاوي زما سره څومره ډرایینګ دي ډرایینګ نه ما 2000 کې سیو کړی دي اوس 2000 کې ما کولاوي مخکې چې ما به سیو سکرین دی په 2000 کې کولاوي سیو دی شانته او 2000 ورځنی مثلا کوم ما ډرایینګ کولاوي دا ډیر مهم دی دا اوس کوم دی مسکاټ ولا غوړ یو دغه خواته افیس دی کنه هغه کوم دی داسې کار کړو ډرایینګ ساس کړو 2007 کې پرینټینګ لیو نو پرینټینګ کې لاټ یا د ډرایینګ نه کولاوي ټول یو کس پینه پوي یا دا فیشل پکې شوی یو ته وی بل ته یار ډرایینګ سم یو نه کولاوي هغه پالته چې چاله وړو پرینټینګ ولا پینه پوي بیا واپس راوړم بیا زموږ شیخ نه تاسو کو ما ته پته و زموږ شیخ دفتر ته راتلو باندې پاګه تر پانی هغه ته یار موږ ډرایینګ وړو پرینټ نه کولاوي یو ځکه نه کولاوي هغه د دې کمپیوټر خو ټیک ټاکي چې خپل کمپیوټر لرولې چې بده ساشه وي دی چې بل کمپیوټر لایو چې بل کمپیوټر کولاوي نه هغه بیا چې کتل نه غوته دا مسله ده نو دومره پورې چې یو کس ترې کومه په ټوکر کې 7 سال او 8 سال ایکسپیرینس وکړي کنه و ته کله کارو کې سړی پریکټیکل کارو کې بالکل په ټوکر کې ټیم لګي دي چې سم ایکسپرټ وي هغه دې شي نه خبر لکه دا ډیر مهم وړو کې شي دا ډیر مهم شي دی ولکه دا چې اپشن دی کنه نو سره سره د اپشن ته څو سره وردی نه نو دا چې کوم دې کې سیو کو نو هغه ډرایینګ بیا کوي اوس ما 2000 ورکو نو 2000 ورځین کې هم دا کولاوي اوس هغه 2000 ورځین خو دې څنګه استعمال نه ما سره 2000 ورته کار کوم اوس 2006 نه 2006 په کې هغه به سیوا وري دا چې ستاسو په کې انسټال کړی هغه ټول کې خامخا دي کې راځي هغه په کې نه دا په کې خامخا راځي کله ټوکر انسټال کې دا په کې خود به خود راځي دا ټول پکې دا ټول پکې خپل راځي بای ډیفالت په راځي او چې ستابه کې چې 2006 ته اصل کې دلته 2006 دا ته به چینج کې په خپل اوس 2007 ته اصل کې هغه 2007 ني 2004 اصل کې 2000 پوری دا کې خدای خپل دغې کنه نو هغه خپل دا ول به چینج کی دا خو ما 2004 ته ذکر راولې دي چې دغه سټپ 6 دی او ما 2004 ته ذکر راولې کوي چې پای کې څه کار کومه چې پای کې کولاوي ګر ډرایینګ 6 زادي کنه نه 4 دا already 4 پکې ما سره نشته خو 4 پکې دلته شته دی کې 6 دې کې 4 دا شته خامخا ورکې 2000 4 پکې 2000 باندې کې پروتي ان 2000 دی او ریلیز کوم 12 ورژن پکې شته already 12 ورژن چې کوم ټول نه غو د 4 واره یا خبره کوي ډایرکټ په 4 کې کولاوي ته مثلا نه کو تو اس کې 6 کې سیو کو 4 کې هم کولاوي ډرایینګ زما سره در دلته ما سره 4 مثال دی 6 مثال دی 7 مثال دی د ډرایینګ کولاو نو پټول کې کولاوي یو شان دی کولاوي پټول کې ما دا اپشن چینج کړی دی ټول کې 2004 ورکړی دی دغه نه سبا ټول ارزګي دغه 2004 نه څخه دا ورنه ډېر سره استعمالي نه نو ټول کې ما 2004 ورکړی نو اړیو چې کوم ډرایینګ کولاو ما چې کوم اړیو کولاوي دا خدای غشي وړو کې شي چې تخکاری نه لګ ډېر اهم شي اوس به چې کوم اتوماتیک سیو دی اوس تا یو ډرایینګ سیو کو پرس یو پیرتا سیو کو بخپل نوم دی ولور کو سیو دی کو دی یاره سیمنٹ بعد لسمنٹ بعد دې بخپل سیو دی زمانه سره یری کې سیو نور کوم نه لسمنٹ بعد دې بخپل سیو اخلي اتوماتیک دې سیو کی دې کې ما اتوماتیک به سیو کی لسمنٹ بعد شلمنٹ بعد څومره ټیم دا ور کوم اکثر نه مګر ډېر ټیم کوم خو چې کوم دې کې باندې پلی کوم نو هغه دې ډایرکټ سیو باندې ورځي بخپل نو دې اکثر نه مګر ټیم یو غنټه ټیم ور کوم یې چر زړه سیو کی دا بیا ټیم لې چې لګ ډرایینګ کنه به سیو کې دوه ټیم لې ته کمانډ په مېس کې ولته به سیو ورشي به اخو اتوماتیک سیو په دې نه کنه او ستا کمانډ نه ګوري اپ کمانډ په مېس باندې بیا ورځي استا خټ ټیم څنګه پوره شي سیو بډاره کې پلی کیږي څنګه چې مخ پر څه ګدا څنګه راشي لاندې خل راشي سیو اتوماتیک سیو بدل راشي بس سیو وشي ډرایینګ بیا دا چې کوم دلته لیکلي کریټ بیک اپ کاپی وذ ایچ سیو مطلب دا چې کله یو ډرایینګ ساس کوم د سره یو بیک اپ کاپی مساجي بیک اپ کاپی د سره یو خل شان فایل ساجي بل هغه د بیک اپ فایل اوس ما دا ډرایینګ ما ډیر شکارو کو دا اوکې کوس
او دې ډرایینګ دا ماشینو سره ډېر شي کار پکې ما وکړو دا ما چې کوم نه سیو کو په ډیسکټاپ باندې په بار باندې ما سیو کو په بار نوم باندې او سیو مې ورکو او دا ډرایینګ ما بند کو اوس پرستا دا ډرایینګ ما بند کو دا مې مینیمایز کو کافي نه ساده کړی دا ولې یار کافي نه ساده کړی کافي بیک اپ کافي په کار ساده دی बैकअप ना सही नहीं बैकअप सही और पड़े डॉक्यूमेंट कैसे होगा बैकअप फाइल पाते ना बैकअप फाइल वजरा कॉपी का मैं चेक दीजिए कि रीनेम है सिर्फ जल्दी हमारा बैकअप फाइल रा पेस्ट को वो सारे ड्राइव होल दबा सकता बस सिर्फ रीनेम की F2 वो हिंदा रीनेम शी दा बी एक ही बात कट करते बस DWG और की ऑटोकैड फाइल डायरेक्ट कोडिंग में कलर वो क्लिक किनो एलिवेशन मुंह देखो कि तो देखिए मुख मुंह सकलो मुख एलिवेशन मुंह देखो की दा बगुन से करो एलिवेशन बनू माने दा हम डायरेक्ट खोला को इस तरीके से हम फुल ड्राइंग के मुझे खराब हो गया ना मुझे बल ड्राइंग सादा भी इशू धीरे पर सब दोनों प्रकार रही सही था दार परिस्थिति में क्रिएट बैकअप फाइल वो सिक्योरिटी था वो सिक्योरिटी से ड्राइंग माने पासवर्ड लगो मेरे ड्राइंग जमाना पकड़ बस सुपने शुरू ऑफिस के मैं ड्राइंग वाला फुल साइज प्राइवेट ड्राइंग में दे या स्टार्ट इन हम ड्राइंग दे होते जब पासवर्ड पे लगल वाली चेहरा सो गिरा लेकिन ये कार वाला बगन गया सो गिरा ड्राइंग डिलीट नहीं सो वाला चेंज दोनों की नरे बन जगह पासवर्ड पे लगे पासवर्ड के फुल पासवर्ड के साथ में 12 पासवर्ड को 12 ओके मेरे को द बेवर की 12 तो भी कंफर्म पासवर्ड दोबारा वर्क ओके बाकी उसमें ओके को रिप्लाई में को क्लोज में को सेव एज में को बड़े स्टॉप में कम प्रोति पाए में सेव एज को अभी 12 नंबर में सेव एज को यस में को उधर ड्राइंग में अपन को परस को पासवर्ड को और को ना वो सेव को बड़ी में सेव एज को और बैकअप वाले डिसास को उसका जितना से सारा ड्राइंग में को इतना पासवर्ड वाली दिया क्या वो पासवर्ड चाहिए और किसी पुलिस तार से पासवर्ड या पासवर्ड चाहिए और क्लियर ड्राइंग में को लगी बल तक बार उस और से बल वर्कवा बल वदी गलत तखरीत वही रिट्राइंग इनकरेक्ट पासवर्ड बल और के उस पर बार हम और को डायरेक्ट को लगी वो हम ड्राइंग में स्टॉप नदी पासवर्ड में एरशे विदे देने को लगी आ वक्त हम पासवर्ड लगा से मसादो न बस पासवर्ड में क्लोज पता जैसे पासवर्ड दे उसमें को लगी सारों वीडियो को शो को खोला शो दा सिक्योरिटी ने कम दिया पासवर्ड तो ड्राइंग लगा हुआ है यदि मन पोश हुई पदे के जगम ने बिहार आशु लॉर्ड ता देखम सिस्टम का बिया सिस्टम तरह शु सिस्टम के जगम दे उस अवले के जगम ला बॉक्स राजी कलम न्यू पेज पर गेलो दागा बके मुगालू संगे जटो क्लास के गाना उस दागा जगम कल तमे ने असला के खपले डायरेक्ट खपले पेज खुला हुई सागा आगा जगम ने उस दी जगम दा कवि शु दी को जो हम जरा शो स्टार्टअप डायलॉग बॉक्स अवले के जगल न्यू फाइल खुला को मैं न्यू फाइल खुला मैं ओपन और को नमाल दिया बॉक्स राजी मुसलसल जगम ड्राइंग संगा टोकेट क्लिक डबल क्लिक मना अवले के जगम इंस्टॉल कमा नमाल दागा न राजी डायरेक्ट और राशि यो पेज खुला शी जाना यो पेज खुला शी इन जाना पेज न खुला भी तो पते शो और की बे वाला पेज राजी फिर उसमें सही बोलते पेज खुला सही जगह वर्क है मुख्तलिफ यूनिट्स फॉर के अब गुदारी वर्क डोंट शो निश्चित का टोकेट खुला डायरेक्ट पेज खपले खुला शी खपले जाना तब ने डायमेंशन प्लीज पेज न्यू खपले खुला भी इल्दा बदा शो वर्क है हम मखा बे हम राशि यूजर प्रेफरेंस था देखिए पाथ शो सिस्टम की देखिए दयो उदा चेक कलमा उसदा चेक मार्क हाथ में चेक मार्क उसमें और को ओके में को इसका जिलेन कमांड वाला में और जरा क्लिक कमांड माल दामी न्यू राजी राशि जिदा माल न राजी
डायरेक्ट दा बस लाइन कमांड डायरेक्ट खत्म की मुझे कोई ऑप्शन द लॉट शमा और जो दा शे खत्म कम चरा बदम डायरेक्ट बस राइट क्लिक करे क्लिक को माले वापस दोबारा कमांड अप्लाई की जमा बाकी कमांड कम दिया हमारे पर अप्लाई करी अगर दोबारा पके राजी शॉर्टकट की दी माले ना शॉर्टकट दा मशीन दा पेज दी मत सब राजी उस दा खत्म को ओके में को उस माय लाइन पास को डायरेक्ट से क्लिक कम राइट क्लिक कम डायरेक्ट कमांड पे अप्लाई की राइट क्लिक से बेम हम करना कमांड पे शुरू शी बे लाइन शुरू शो हमारे बागा मेन्यू ना एवोल्यूशन पेज पर आले राजी लेकिन चाहे पेज तंगौल कैसे भी राजी ये शाइन सड़ी कंफ्यूज की ये सड़ी से सड़ी में बदलेगी ना राइट क्लिक वो है भाई के बे और के डायरेक्ट बे माखी कमांड डिजाइन कमांड बे आखली मा सर्कल कमांड और को ये सर्कल में बेच को बे सर्कल राइट क्लिक कवा डायरेक्ट क्लिक कवा ये पास स्पेस हम की गोस्ता स्पेस वो ये पे स्पेस हो यार चम देशा सुमा साजन और कमांड राजम देखी स्पेस रो यार राइट क्लिक सरा दादा दी नखी उसरा चुंगा ड्राफ्टिंग था ड्राफ्टिंग जगम दी मुख्तलिफ शय नी उसरा मुंते जगम शय नखी दी मुंते स्नैपिंग खई अशीन जुंगा स्नैप को आगे ऐसा जुनो तो कम चीजें वो सेवा के दादा घट को था स्नैप पर तो घट खई मा का लाइन कमांड वासो नो स्पेस स्नैप नो गोरिंदा शी सुनो घट फीनी दाज कम निदाम ऑप्शन घटो वाला को तुम घटम नहीं खुद घटम बेसली द बदी खकारी नॉर्मल सही दा एपर्चर साइज कम दा शी असलो कोडा शी तजे में दा साइज दा में दा शी को सुंगा गुरु बना दिशी दी में जनी शी ते एपर्चर वही दा साइज को दी नशे ने मुंदा बना घटी पर कदी न मापुलम को ना तो जरा लंदा बना घटी अब हम तुम रही अरे तालुक बे दिल बल पेज के बल शी सर दे वो जमार तुम को दी घटी ना घटी होते कल सिलेक्शन रशम देश सर तालुक के एक बॉक्स सरा उदा पे एक बॉक्स ले कट कम ना कम सर घटी उसो एपर्चर बस सर घटी बखली ने दोबारा बस अगर वो सिलेक्ट को मा एपर्चर कम अगर वो सिलेक्ट को मा असले फरक अगर कम इस तरह से दिल दे कम साइज वर्कल स्टार्ट विषय सेवा का विषय और 10 सर पर पे एक बॉक्स उसमें मा का लाइन कमांड बॉक्स पर कमा कम दी दगा वागस तो एरेज में वागस तो एरेज नहीं दाशी साशी ने सलो कोडा शी या ते अपसेट तो वाला में अपसेट सारी दाशी सादी की अपसेट पर का नहीं चोर गंदा शी ये दा पेक बॉक्स हुई दिशिता ये मेरा पेक बॉक्स इंदा ये सही से सुन रहा है ना ये पर्टर सही इंदा पकड़ लगा ठीक है बोली की दुआना सही ना ये शंगा ठीक है बोली की इंते मेरा पेक बॉक्स ना काटे बोलू की के मैं जकम पायो शी बने क्लिक को ना और दमा बदे बने क्लिक को दा सेगमेंट में तो खुद इंदा दरे सेगमेंट सी बदेगी दा लाइन दा जगी में उदी आदम ने कम उदी कलर पके दे ऑप्शन नंबर हिंदी की उदी कलर दा ग्रिप देता है ग्रिप साइज में दा शी ने दे साइज होता काटा में शो घट कर दा कलर मत चेंज का रेड कलर होगा सेगमेंट्स पता है कुछ गलत बात मैंने क्लिक किया ना सेगमेंट्स होना शो कलर उन दो और कलर चेंज हो हिंदी की जगह में दाम तो चेंज का विषय होता है का विषय और कलर चकम दे बाई डिफॉल्ट उदी रही उदी सही और दी गाड़ो सस्ता ना दा सा उंगा दा शिकारो अप्लाई का क्लोज का वापस उदी रही ऑप्शन सा जगह में टूल मेन्यू खत्म हो ऑप्शन बदल गया हैरान है डेर मुहिम शो बेमुरा जो ड्रा मेन्यू की लाइन कमांड दे सर लाइन कमांड ऑलरेडी मुंकड़े दे आम सिंपल लाइन कमांड के मिदा लाइन कमांड वही बोलते बेरे कमांड उसरे कमांड से कर की उस मास्टर पर मसरे ऊपर योमा के प्लेन प्रोते यो रेक्टेंगल मागस्त्री ओदेन जिकमे मापसेटा मागस्त्री लाइन बोलूं एलिवेशन सदन लाइन सदन नोरे कमांड बोलूं आर एवाइज एंटर कम नोरे के दा कमाल लिखो सदी रे खुदा सर मालूम नहीं क्या सरल दरे और दर आखिरी सर पता नहीं लगी आखिरी सर कम दी गिरी आखिरी सर आखिरी पेज पूरा आखिरी सर पूरतली अरे सही रोड बस बल सर नहीं मालूम है आखिरी पेज पूरतली नारे कमांड दे एलिवेशन से ये सेक्शन सदन परे कमांड में अलाइन रखो कंस्ट्रक्शन लाइन मुंगा ले डिक्लेयर दे एक्सेल शॉर्टकट की आदि जी मुंगे ले दी मल्टी लाइन ऑलरेडी मुंगे फॉर्मेट न वेले दी मल्टी लाइन और मल्टी लाइन जगह मुंगो हुन मल्टी लाइन शॉर्टकट की एमएल मुंगो एंटर को सब मल्टी लाइन रजदा वाले लाइन वही वो मल्टी लाइन होता मुंग सर सेटिंग को मॉडिफाई मुंगो वो दी लाइन इजाफा को साइज बताओ कर देता 3.5 5.5 9 अबल बको को 0 और ओके को और जब मल्टी लाइन एमएल वाला हम सब सलू लाइन राजी विंडो मुताबिक मात से बराबर राजी
3D ویلې دي ورپسې چې کوم 3D پول لاین دا به 3D کې استعمالېږي 3D عام چې کوم 3D یا پول لاین کار نه کوي لکه کوم یو لاین ماین وګڼل خطه بر بوزونو هغه بیا پول لاین باندې کار نه کوي بیا موږ 3D پول لاین اخلو اځ کله بیا 3D داوړو 3D کې بیا وکړو پولیګان موږ ویل ریکټنګل موږ ویل آرک یو مختلف قسمونه دي همدغه یو شی ټول موږ 3 پوینټ راکړو یا سٹارټ اینډ ډایرکشن والے ټول علي همدغه یو شی ټول آرک ټول باندې سازيږي او سٹارټ اینډ ډایرکشن اوس همدغه د سٹارټ خو دمه ته کوم دی اینډ خو دو او ډایرکشن د بری موږ په ډایرکشن خو څومره برکه څومره ښه راکې او دا خو مختلف قسم آرک دای کې به پراته دي مې سرکل دي نو سرکل چې کوم دی سٹارټ ریډیوس 2.3.2 سرکل به ورته او موږ دا یو سرکل اخلو ډونټ ته اس فرق نه دکی ډونټ ته دغه دا شي نو سره ما ته نه استعمال کړی ما یو نوم کار کوم ما ته استعمال نه کړو نو دا کوم استعمال نه ما سرکل ته استعمال کړو دا یو صدقه سرکل یو دغه ارت دغه لو دغه استعمالو ډونټ څه شي دی ډونټ چې کله موږ سټرکچر ډرینګ به موږ ډونټ استعمالو سټرکچر ډرینګ دی هغه کې سره شو ګول سره شو موږ سیکشن ساتو سیکشن کې موږ ډونټ نه کې موږ سره شو نه غیر پر دغه ډونټ کمانډ شرط کې دی او موږ ته کوم ته لومبي پوینټ کوم دی هغه د سرکل یې اصل کې یو وړوکی سرکل یو غټ سرکل نه غنو وړوکی سرکل هغه ډیډ سوته ته چې دا 0 والا او دیم سرکل چې کوم دی هغه ته والا 5 والا ګل تکلیک یې ډونټ موږ سره ډونټ راغی اوس مين بالکل بند دی مين ته بالکل بند نه هوګي ته 5 تل دی مين بالکل 0 مې ورکو اوس डी होता है इंटर का अवलने हिंदी दा मेंस दा अवल वर का डबल 5 वर का डबल वाले कम 10 वर का उसको मुझे इन सूरी भी जैसे समझ रही बस आखिर सरप्राइज ही बा मुदा कदम का डोनट थे कल मुझे स्ट्रक्चर डालने पास हमने बिया बन इस्तेमाल लुम्बियो तो 0 वर को दिया हमारे पास बिया वर कुछ समझ बकारी अरे बार मुझे डोनट देते छे तो इधर शेप डोनट जिसमें इधर की मिलावी की बिक्रे के डोनट मिलावी कदी पण मानियो बिक्रीम दा डोनट अगोल शी माल माल न रोड़ी आगे डोनट हुई دا کوم دی ډونټ ته دا خو ډونټ کمانډ کارو به چې کوم دی اس پی لاین دی سموث پولی لاین دا مو کړی د لړی دیګنه الیپس ته الیپس ماغه طریقې سره الیپس آر کوم کې الیپس پکې بیا بلاک ته میک بلاک او چې کوم دی ایډیټ بلاک میک بلاک ولې کې سره ستا دانو پکې ماته راځي ټیبل مو پر هو دی پوینټس دی سنگل پوینټ او ملټي پوینټ او دې کې موږ راولو ټیبل خو فرق لري ډیر موږ خپل ټیبل سره موږ کې دا دان رالو موږ خپل ټیبل سره لاینونه دا خپل جوړیږي نو موږ الریډي موږ ته نه احساس کړو دی باندې موږ ډایرکټ وسلې نه خپل موږ سم په کار یو موږ غوالو بیا سنگل پوینټ سیمټ یو سنگل پوینټ ما غلا واسو یو پوینټ پر سره باندې بیا کوم سپیس وان بیا بل پوینټ او ملټي پوینټ کوم بس یو پر دی واسو بیا ځا واخله ملټي پوینټ ما سره په کوم کلیک کور راځي بس نو پوینټ مستفا کوي راځه کلیک کور راځي دا نه ملټي پوینټ کار دی بل ورپسې کار شي دی بیا ډیوایډ هم ډیر هم کمانډ دی یو مې دا کړی دی بیم دلته وره اوس یو لاین ما سره دی لاین اوس ما ته پته نه دار څومره دی لاین ما هیڅ معلوم نه دی خو دا ډیوایډ کوم په ایکولی سو کې چې دا ما سره یو مری سی راشي په شلي سو کې ډیوایډ کوم په 10 کې ډیوایډ کوم په 10 کې ډیوایډ کوم چې ما سره یو مر راشي ډیوایډ کمانډ سره کې डी आई वी باندې کیبورډ نه انټر کو په دې لاین باندې کلیک کی اور دا چې کوم دی ور کې 5 کی تقسیم کا 5 کی تقسیم دی پوینټونه دی برادر ما ته نه ښکاري دا به انسرټ ترشم دغه تا فارمیټ تبر شم پوینټ سټایل ول چینج کوم دې سره کوم پوینټ سټایل هټ کوم د ما ته وسوخي یاره پینځو کې ورشي 1 2 3 4 پینځو شروع ورشي دا ډیوایډ کمانډ کار دی اوس به موږ سره مېر دی مېر باندې موږ نه دا کوي شو کتی شو لاین بارکه segment length of segments مېر باندې دا ماته نه راځي چې څه سکاري وو صحیح ده هچ ته هچ موږ ګریډینټ اوس هچ کله ول هچ کې به ګریډینټ می دا مې ته خو دلته چې کله هچ موږ انټر کو هچ کې به کوم سره دا ګریډینټ می کلرونه مل دا ورکړي ټو کلر ول نو دوه کلر به سره راشي هغه څه شو کړی مو دي دا هم پکې شتل دا باونډري کمانډ بیا اوس باونډري موږ چې کله لوس موږ سره کوم دي سرکل موږ والے دي یو ریکټنګل مو والے دي بیا هم کوم دي یو الیپس مو والے دي یو آرک والو دینه یو آرک شروع کو بدلی وی سره راغو او دا موږ مېس خپل ټریم کړی دي خپل مېس موږ ټریم کړی دي
زه غواړم چې دا ځینې ابجیکټ ورته داسې دې شی په ما سره یو ګول شی راشي په یو ځای کې سلیکټ کوم ټول سلیکټ کیږي باونډري نو بي او باینډر کې به یو مېکس کې کلیک کی رائټ په کلیک کی ټول یو ځای سلیکټ کیږي کوم دا روانه نو دا ټول یو سلیکټ کی دا ته لږه دا بیل بیل دي باونډري هم 3D کې باندې زیات استعمالو باونډري کمان باونډري نه خو چې جو موجوده پاره شي په ټول موږ باونډري کمان باندې سره دا د باونډري کمانډ کارو شارټ کی د بي او او چې کوم دی ورپسې موږ سره چې کوم دی ریجن کمانډ دی ریجن کمانډ هم دا کار کوي یو کول کې دي کوم کړه ودی کې لاین نه سره یو کول په لاین به کوم یو دا ساس پروګرام کل ساس کو دا وته ټرم کړه اوس ابو ریجن کمانډ شارټ کی موږ سره ار ای جی اوس ریجن باونډري کې څه کار دی اوس ریجن چې کوم دی افسیټ نه غسلی کی افسیټ مې ور کو اور سم افسیټ تاسو لګیدل نه افسیټ نه غسلی کی अब बाउंड्री افسیټ غسلی دی کې ته یو باونډري والا هم دی کې ول ریجن کې باونډري والا دا باونډري په پاسه پرده تر لري کا وو سیټ دی نه افسیټ والا نه افسیټ غسلی کی او دنه باندې غسلی کی ریجن نه باندې غسلی کی دا کار پکې صرف دا پکې نو په دې وجه موږ باونډري کمانډ استعمال ریجن موږ نه استعمالو نه افسیټ مې دی واسو افسیټ مې غسلی کی دا پاسه مې بل باونډري ساده کړه ریجن کې مې نه باونډري ساده کړه دا چې کوم دی موږ سره د ریجن کمانډ او د باونډري کمانډ فرق وو ریویژن کلاود ډیلیټ موږ کړی دلته او ریز والا شي ټیکسټ ته ټیکسټ کې ملټي لاین ټیکسټ او سنگل لاین ټیکسټ ملټي لاین چې موږ غواړو او ملټي لاین دی او سنگل لاین چې کوم دی بس سمپل دا یو کلیک ورکړي دا ټیکسټ شروع شي دا سنگل لاین ټیکسټ دی سنگل مطلب دی بس ډایرکټ چې ډبل کلیک کینو ټول ټیبل دل نه راځي ټیبل مې بل دی کرات تک بیانی آئی والا ټیبل راځي کنه ټیبل کې کوم دی ډبل شي پیډو شي کې ډبل پیډنی په دې کې صرف سایز ولا ورکړي چې نور سایز لیکل په خبره حد نه کوس دا سایز د دې سایز مې دا ډایرکټ څنګه راوالي سنگل لاین ټیکسټ دی کنه ډایرکټ چې کوم سایز وته سنگل لاین ټیکسټ راوالي څنګه وو دې ګورواله تخپل لیکل پکې کوو بیا کنه او سلیکټ سره کار ساتي سلیکشن سره کار ساتي دا او ملټي لاین ټیکسټ مې تکړه الریډي او الریډي شوی دی بیا سره فیسز یو دغه نور شي نه دا بیا 3D پر استعمالي باکس ماکس یا 3D شي نه نن د پردا کافي دي